السلام علیکم ویلکم ټو کورسریک زم تاسو انستراکټر محمد علي څنګه چې تاسو ته پته ده موږ د CorelDRAW 2021 سیریز شروع کړی دی نن موږ انشاءالله په پک ټول باندې خبره کوو ډېر زبردست او موست امپورټنټ ټول دی موږ سره ډېر زیات یوز کیږي نو زه CorelDRAW لومه CorelDRAW او 2021 ورژن ما کولاو کو هیر یو کین سی موږ سره په ټول بار کې د ټول نه چې کوم پیله ټول دی موږ سره پک ټول دی نو پک ټول باندې موږ خبره کوو نو ګوره تاسو هیر یو کین سی ما دې ځای کې دا ما لږ رازوم کې زد زوم ټول مې یوز کو د زوم د پیک ټول چې کوم دی یعنی دا پیلنی نمبر پیله چې کوم ټول دی د دې موږ کارونه ډېر زیات پنځه شپږ کاره کوي یعنی څه مطلب که زه راشم ګوره سپوز کې ما داسې یو ریکټنګل راواغست او د ریکټنګل ما داسې دا کلر ورکو صحیح شو هیر یو کین سی که زه غواړم چې دا چې کوم څه دی دا مطلب دا ابجیکټ چې کوم ما راغستی دا ریکټنګل دا زه سلیکټ کړم نو پیله د پیک ټول څه دی سلیکشن کار دی تاسو په دې مطلب ما د دې چې کوم دا ورکونه دي دا کارونه دي دا ما لیکلي دي نو زه غواړم که دا ابجیکټ سلیکټ کړم نو زه به پیک ټول رالم او هله به زه دا سلیکټ کولی شم یعنی که زه دلته راشم ما ګوره ټیکس ټول مې راغستی ټیکس ټول او زه غواړم چې دا زه سلیکټ کړم نو اټ از امپاسبل دا نشي سلیکټ کېدلی که زه دا سلیکټ کول غواړم نو زه به د پیک ټول زه به د نورو یعنې د دې ځای نه راشه دا شیډو ټول یا د نورو ټولز نه علاوه زه به راځم پیک ټول باندې به زه کلیک کوم د دې ځای نه به زه به هله دا زه څه کولی شم سلیکټ کولی شم صحیح دی چې دویم کار د دې مووینګ دی یعنې چې کله په موږ سلیکشن وشو یعنې زه غواړم چې دا ابجیکټ موو کړم نو که زه دلته راشم ګوره ما سپوز کې دا الیپس ټول راواغست او زه غواړم چې دا موو کړم نو اټ از امپاسبل زه دا نشم موو کولی ګوره زه ریکټینګل موو کول غواړم خو دا نه کېږي ولې چې موږ له پکار دی چې موږ پیک ټول راولو چې کله زه پیک ټول راولم هله زه دا موو کولی شم نو دویم کار یې موږ سره مووینګ دی دریم کار یې موږ سره ریسایزینګ دی ګوره ریسایزینګ څه مطلب که تاسو وګورئ ریسایزینګ مطلب دا یعنې ګوره دا ابجیکټ ما سلیکټ کړه ما دې ځای نه ختم کړ که زه غواړم چې یار دې ابجیکټ له زه سایز زیات کم کړم نو زه به څه کوم زه به دا پیک ټول رالم هله زه د دې هغه ریسایزینګ کولی شم څه مطلب یعنې ګورئ زه هم چېرې دی دا سایز زه لږ زیات کم کړم نو د دې ځای ما پیک ټول راغستی دی زه ګوره داسې دا سایز یې څه کوم زه داسې کموم او زیاتوم زه اوس هله پیک ټول ما راغستی هله زه څه کولی شم دا ابجیکټ دا زه ریسایز کولی شم نو دریم کار موږ سره د څه د پیک ټول ریسایزینګ دی سو یو کین ریسایز ان ابجیکټ وذ پیک ټول پیک ټول سره تاسو ریسایز کولی شئ یو ابجیکټ ډېر ایزیلی او سموتلی یو ښه طریقې سره بیا د ریسایزینګ مختلف طریقې دي که یو کس راغلی او شفټ یې هولډ نه ونیول او داسې ریسایزینګ زه کوو دا به د ون سایډ نه ریسایز کېږي یعنې زه ګوره د دې سایډ نه زه داسې ریسایزینګ کولی شم صحیح شو ګوره د دې سایډ نه زه داسې هغه ریسایزینګ کولی شم صحیح ده که زه وایم نه زه مطلب زه یو سرکولر یو ریکټنګل مطلب زه چې سکویر فارم کې د دې ریسایزینګ وشي بیا به زه څه وکړم به جست شفټ هولډ ونیسم نو چې شفټ زه کله هولډ ونیسم بیا به د دواړو طرفونو ما څه کېږي ریسایزینګ به کېږي صحیح ده یو ښه طریقې سره ګوره د دواړو طرفونو به څه کېږي ریسایزینګ به کېږي ګوره ما رایټ کلیک وکړو دې نه ما داسې کاپي واغسته هیر یو کین سی ګوره ما خبره وکړه چې پیک ټول مې څه کوي ابجیکټ سکویر فارم کې هغه څه کوي ریسایز کوي اوس ګوره دا ابجیکټ دی سپوز دا زه غواړم چې صرف د دې سایډ او د دې سایډ د څه شي دا د ریسایز شي زه به شفټ هولډ ونیسم د دې سایډ د لیفټ او د رایټ نه دا څه شي دا به ریسایز شي خو موږ ویل چې دا مطلب سکویر فارم کې دا ریکټینګولر فارم کې د هر طرف نه د لیفټ رایټ باټم ډاون هر طرف نه څه کې دا ریسایزینګ نو بیا به تاسو دا هینډل نه یوز کوئ دا کارنر هینډل به یوز کوئ نو چې کله تاسو کارنر هینډل یوز کوئ شفټ هم هولډ نیولې نو دا به څه کوي دا به هر طرف نه د ابجیکټ نه څه کوي دا به ریسایز کوي اوس ګوره د دې طرف نه سپوز ګوره داسې ما ریسایز کو سو هیر یو کین سی صحیح دی که زه راشم چې دنده ریسایز کوم ګوره ما شفټ نیولې دی او د کارنر هینډل نه مې دا ریسایز کو زه ګوره دا کلر چینج کوم تاسو لیدلی شئ بیا مې داسې لږ ریسایز کو ګوره او زه رایټ کلیک کوم ډایرکټ موږ کاپي دی صحیح شو شپ مې هولډ نیولی د دې کارنر دی دا تاسو داسې هیر یو کین سی تاسو لیدلی شئ صحیح شو جي که شپ تاسو هولډ نه ونیولی بیا به تاسو دې فارم کې هغه څه کېږي هغه به داسې ریسایزینګ به داسې کېږي میک شور چې شپ به هولډ نیسئ صحیح دی جي اوس ګوره زه مې یاره د ابجیکټ د دې سایډ او د دې سایډ څه شي دا د ریسایز شي نو زه به بیا شفټ هولډ ونیسم او د دې سایډ او د دې سایډ به زه داسې څه کولی شم هغه ریسایزینګ کولی شم نو خبرې مطلب دا چې پیک ټول موږ له څه کوي هغه ریسایزینګ کار هم کولی شي بل موږ له پیک ټول روټیشن کې یو ابجیکټ موږ د پیک ټول له لارې روټیټ کولی شو خو تاسو وګورئ موږ څه دلته د روټیشن څه چانس نشته زه نشم روټیټ کولی خو که زه راشم په دې ابجیکټ یو ځل کلیک وکړم نو ما څه به ریسایز هینډل راشي که زه په یو ځل بیک کلیک وکړم یعنې 2 ټایم په زه کلیک وکړم نو ما څه به روټیټ هینډل راشي یعنې زه اوس آی کین روټیټ د ابجیکټ زه اوس د ابجیکټ څه کولی شم روټیټ کولی شم د کوم ټول په هیلپ سره ما څه تاسو میک شور چې پیک ټول موږ سره اوس ګوره هیر یو کین سی پیک ټول موږ سره سلیکټ دی نو پیک ټول له لارې څه کولی شي ته یو ابجیکټ هغه روټیټ کولی شي ایزیلی پنځم کار موږ سره سکیوینګ دی سکیوینګ څه مطلب سکیوینګ ترچا یعنې څه مطلب د سکیوینګ زه دا کنسپټ کلیر کوم ما یو ځل کلیک وکړو بیا مې کلیک وکړو ما سره روټیټ هینډل را او سکیو هینډل راغلل ګوره ما دا ابجیکټ لږ داسې بره کړو سو هیر یو کین سی زه ګوره دا موږ سره څه شو دا ابجیکټ موږ سره څه شو دا موږ سره داسې سکیو پام کې شو زه لږ داسې نور هم سکیو کوم ګوره ما دې ځای ته داسې ابجیکټ راوست
نو تاسو دا ابجیکټ تاسو کولی شئ یا سکیو کولی شئ که ته غواړئ چې راته د دې طرف نه سکیوینګ وکړي نو ټو ټایم به کلیک وکړي او ګوره د دې ځای نه دا ابجیکټ ما داسې سکیو کړو نو دغه شانتې ته څه کولی شئ یو ابجیکټ هغه سکیو کولی هم شئ د کوم ټول په هیلپ سره د پک ټول په هیلپ سره خو میک شور چې کله ټو ټایم ته څه وکړي هغه کلیک وکړي نو پنځم کار یې موږ سره سکیوینګ دی که تاسو یو کلیک وکړئ او بل کلیک وکړئ نو دې ځای کې د دا سنټرل پوینټ موږ سره راځي څه مطلب یعنې ګوره زه دلته راغلم سپوز کې دا ریکټنګل ما ختم کړو داسې یو بل ریکټنګل ما راواغه داسې یو ریکټنګل ما راواغه یا سپوز کې ګوره ما یو الیپس مې راواغه صحیح دی چې دې له ما سپوز داسې یو یلو کلر یا داسې کلر مې ورکړو صحیح دی چې اوس ګوره که زه په دې یو ځل کلیک کوم نو روټیټ سمپل هینډل به راشي ریسایز هینډل که بیا په کلیک وکړم ما څه به روټیټ هینډل راشي د دې ځای نه زه دا ابجیکټ داسې روټیټ کولی شم او دې ځای نه زه دا داسې سکیو کولی شم تاسو لیدلی شئ خو دې کې دا وګوره تاسو دا ایکسس پوینټ هم مطلب چې ته کله ټو ټایم کلیک وکړې نو یو روټیټ هینډل راشي یو سکیو هینډل راشي بل هغه ایکسس پوینټ راشي ایکسس پوینټ مین د کم پوینټ نه چې یو ابجیکټ څه کېږي هغه روټیټ کېږي موږ سره دس از کالډ एक्सिस पॉइंट यानी सेंट्रल पॉइंट सही ده نو دا د ابجیکټ سنټرل پوینټ دی یعنی که زه روټیشن کوم نو دا ابجیکټ به د دې پوینټ نه څه کېږي هغه روټیټ کېږي که تاسو چېرته دا سنټرل پوینټ یعنی دا د دې ځای نه داسې موو کړو یو کین دا تاسو موو کولی شئ اوس ګوره دا ابجیکټ به د دې ځای نه د دې یعنی تاسو اوس سی کو د دې ځای نه به دا روټیشن کېږي صحیح ده اوس ګوره سپوز که دا ابجیکټ ما داسې کړی دی او لږ مې داسې موو کړو او کنټرول آر سره مې ریپیټ بټن ده مطلب دا اوس ګوره مې داسې شارټ کټ کړو نو ګوره تاسو لیدلی شئ موږ سره یو ښکلی ډیزاین موږ سره څه شی شو هغه موږ سره سار شو نو ګور موږ لږ داسې موو کړو او کنټرول آر موږ سره مطلب د ریپلیکیټ شارټ کټ دی صحیح ده تاسو روټیټ کولی شئ نو زموږ هغې نه صرف ډوپلیکیټ هم ووتل او داسې یو ښایسته ډیزاین هم موږ سره سار شو نو زه امید لرم چې د پک ټول کوم کنسپټ هغه به ستاسو کلیر شوی بل په پک ټول کې موږ سره یو بل آپشن دی هغه کاپي څه مطلب اوس کاپي د دې خبرې څه مطلب یعنې ګوره ما د دې ځای نه سپوز کې یو ریکټنګل راواغست او د ریکټنګل ما ریډ کلر ورکړو زه غواړم چې دې نه زه کاپي والم نو زه به څه وکړم زه به ما به پک ټول راغستی میک شور پک ټول به تاسو راغستی او په دې داسې کلیک وکړه ګوره سپوز کې ما دې ځای ته راوړو او تاسو لیدلی شئ زه د کیبورډ رایټ کلیک کوم دې ځای کې ګوره ما داسې رایټ کلیک وکړو نو چې زه څنګه رایټ کلیک وکړم څه به وشي د دې به موږ سره کاپي وځي صحیح ده نو ما دلته په دې نوټس کې مې لیکلي دي چې دا موږ له څه کوي پک ټول موږ له کاپي میستلی شي او کاپي طریقه تاسو زده کړله کله ابجیکټ به هولډ ونیسئ رایټ کلیک به وکړئ تاسو سره به کاپي وځي ابجیکټ به هولډ ونیسئ رایټ کلیک به وکړئ تاسو سره به کاپي وځي د کاپي ډېرې طریقې دي یعنې کنټرول ډي سره ته ډوپلیکیټ هم اخیستلی شئ کنټرول سی پلس کنټرول وي کولی هم شئ او بل هم یو طریقه شته دی په CorelDRAW کې د ابجیکټ داسې هولډ ونیسه او سپیس بار د کیبورډ ټایپ کوه سپیس بار سو هیر یو کین سی زه صرف سپیس بار ټایپ کوم نو ګوره ما سره به څه کېږي د هغې کاپي یعنې به اخیستلی شي نو دا هم یو طریقه ده صحیح دی جي نو زه امید لرم چې د پک ټول کوم کنسپټ دا به تاسو یو ښایسته او یو ښکلې طریقې سره هغه څه شی شوي دا کلیر شوي ګوره دا چې کله موږ ډیزاینونه سازو په ډیزاینینګ کې کار کوو نو بیا به د دې ټول زموږ سره څه راځي یوزز بیا راځي اوس موږ صرف د ټول فنکشن زده کوو چېرته د ټول فنکشن کوم دی بیا په دې باندې پریکټیکل موږ ډیزاینونه سازو نو زه امید لرم تاسو موږ سره د اینډه پورې اوسئ او مزید داسې ویډیو دپاره موږ فالو کړئ تھینک یو سو مچ والسلام